مندو داغی کاکا یا وگلا اوکرلا از مندو گلا همیشه ده هاگی چانه کی گیچی چاسر مینه و محبت دی از مندو داغ کرون و حالات هم تاسی او گوری نو از مندو داغل تا تروسا پوری کما موسسا یا کم بنسطونه نی دی راغی نرار ولای ده بڑی فوتو ولسوالی ده نو داغ دا کم موسسا یا کم آغا نی دی راغی نو از مندو هیلا کو چه مون غک کو پا غم موسسو باندی بنسطونو باندی چه زمندو زان نورس وی داغتا پو سلگونو کورونه ویجار شوی دی دی کورونه حالات هم تاسی وگوری چه دیو دا تیروس پوری نسوگ راغره نیو تا مرست راغره دا دیو ستاسو مرستی دا سخ ارتیا لری حالاتو گوره زمندو دا حاغ خلق دی چه زمندو دا دیو دا دیری کار که دیو ورز ورزی پا 200-300 روپه ورزی پا مشکل پیدا که نو پا 200-300 روپه باند زمندو دا کورونه دوباره سنگ آباد کی مطلب کندی کم داگه دی کورونو حالات هم تاسی او گوره داگه بل کار های دم گوره کلا رشا دم دا کورونو گوره چه داگه کورونا جوری شیه دی داگه دی کورونو حالاتو گوره چه داگه دیوان ازمندو خرابی دی کورونو بجار شوی داگه دیوان خطا کی بودیم داره ولی دی خواه نزمندو داگه دی کورونو حالاتو گوره چه کسان لگیا دی آقا دی کور لخی دی کور سامان طول لان دی پاد دی کوشش که چه داگه دی کور طول سامانو پاس حالات هم تاسی گوره نزمندو تقریبا پسلگونو کورونو بجار شوی دی سلگونو کورونو خراب شوی دی از ما دو ما مخکم یاده که چه داگه دیر غریبی کور نیده دیو سر دومره وسه نیشته چه از ما دیو زن تا دری وقت دوڑی پیدا که نو داگه ویجار کورن بسنگ دیو آباد کی از ما دو داگه کورن تور خالی پراتی دی کورنه بل خواتی دی از پلو کورنه دی داگه دن نسو گشته سیلاب دسی او چه منگ اتا بجی خوشاوی باران شروع شده دی خراب باران شروع شو یو دم ډیر نزی ها وخت را باران او دا کوسیم را کې شو اخوا تم با سیلاب راغې دی خوا تم سیلاب راغې من دې منس کې راګې شو کده ستلو مو به کخ کته تلو پلونه غردې دلې ما شومان چغې والے ډیر بد حالات او ډیر بد حالات مې شو مې نه او سو ګرګې دې کاګا اے سب بیګا ستاس نو ته سو کوم رات اے شیم نه دی راغلی نو ول سوالې زم پختنه کړې هیڅ شی چا پختنه نه باندې پختنه کړې ک چا مون سره لوټم جګه کړې ک چا مون ته گاډه را لې غلې زو ما شومان زړه نه چاو دل بل مزدور کار دې اړې مار او کګا دا کور څنګه کې دا جوړول دا جوړول غواړي دا ک چې هیڅ شی مشته ولا کې د چی پیسې د اوچی پیسې نشته مون سره والله کې یو کس سره دی کله کې ټول خلک ملنګان فقیران ټول ډېری ماران ټول ډېری مار دي قسم په خدای کې بیګا له کتغ لري چې وای خوري قسم په خدای کې زه د خوږې پیسې لرم چې زه ماشومان ته خوږه واخلم نو تاسو خبرې واورې دي چې هغه چی پیسې مون سره نشته دی چې هغه چی واخلو نور الله قسم په خدای چې خلک در پر در خاورې په سر ګرځي دا دیوالونه د پښی جوړ کی دا سه په لکه روپۍ جوړیږي یا په 500 روپۍ جوړیږي دا لکه روپۍ غواړي دا موږ له څوک راګي حکومت دا حکومت څنګه پښتنه وړه ولا کی زموږ پښتنه کړي بلا الہ الا موږ پښتنه چا نه دا کړي قسم په خدای کې څوک را کوشي وي څه حالا موسسات موږ پښتنه نه کی قسم په خدای کې څوک را کوشيږي زما زړه سوکم ندی راغلی قسم پخ دے کہ چام لاس راکڑی نن تاریخ پوری دا عرص راضی غریب سڑی لے او شین رسی گی قسم پخ دے کہ رسی کا کدا حالت کو پار چا بند رسی سے پکار دی یو یو کور خدا یو خراب دے تو چا چ خرا ورس خراب راشی استا غو نه حالت پیرش آغا قسم چ مرستہ کول شی سبے دی کہ مرستہ او کی بای مرستہ او کی تما سر مرستہ او کی گنت پیسہ دار استا تر جو ماما زل تے جو مسلمان ہویم کنا چما سر تے تما سر لاس ہن کی دی واد کی دا خو غر کو تبا دے کنا چې تر سره مرو سره مو سي سره نشي یو بل شي را نشي دا د لاس بم لا سوک راکي مګ دا بچي جاړي قسم بخ دے چې شا سار کې شج اس کی دا بچي زمون چې ولای دا کو شش چي نه تر خچي نس کی ولای کې وسره خو قسم بخ دے کې دا پرون ریس زمون کب تیری دي کب زبا دا سر بڑا اس کی هو دې زمون دو بڑا سر په حق دی او دغه ماشومان دي د ماشومانو حالات قسم بو هغه زما مشر زوی دی هغه ګوري اچ ولار رنگ له ګوري او زما شر بچی دا غو لارم د سه هر یو مدیر صاحب د سه دي قسم بوخ دی چې بیګا تارین دي څه نه لري زړه د زما قسم بوخ دی جاړي که زه ته و جاړم دا خلک بوجي دا سړی څنګه جاړي تاسو جوړا په حق دی زه پریګم چې زمندو دا خلک ډیر نیازمند دي
زمونو دغه د یو خیمه او مانسب دغه وحال اعتماد خیر باندې سره طرف ده تاسو مونږ غږ راته ټول هیوادوار تاسو غږ او تاسو خبرې ټول او تاسو غږ مونږ راته کور مدار الله دې وسته کې ولاده بس خیر اوسه الله حافظ خدای دې وها الله خیر اوسه da